دا یو وی دا ټایم چې دې جنې ته وی چې اځړه په اخلاص راکاو ته مینې لاس راکاو دا ورداس مې دا خور د زناور زبان دې مې دې ورته وی چې بیل چا پلاس راکا ټاکې لک پاس راکا ګړ لا سنا دې دې خختو ته وزګار کا جلې السلام علیکم مینوالو ډیر زیات مننه ډیر شکریا زمونږ نن 1 میلیون سلیبریشن پروگرام وو موږ ډیر ښه مهمان را داوی موږ ډیر زیات شکریا دا کو خو په ټول کې خاص او سپیشل مهمان زمونږ سره سرمت سرمس لا راغلی دي السلام علیکم السلام علیکم ورونو به د دې مافي منجن ما مانه بیا لګ ماخ کیګم ولې چې د زړه کله کله ملاوی ګم وړې پوک دوله را تا ویګم د د پیاو خبره ز پویګم پروا نشته که غر نه به غورځېګم نو د سره کله کله ملاوی ګم زکه د بی د بی د ما په خبرو کې مخ کیګم زمونږ د زیټ بیا به مبارک شاده را دا د دعا ورته زم په حق شا ستا سوی را د منجن ما ما د پاره د مینی بیا م کلا کا شا او خدای شته عمر برازي چې پکټ یو ګپ بوزي دې ری ته بم بوزي چې دا منجن ماما غونتی سوک نشتا او نه دی داستا سو د سشیز غرزی نو منجن ماما خان دی او زنده دل ازوان دی او زما ورته سلام دی غزا میدان دی ځان می دی قربان دی دی لای پالو کې مهیر وای پتا سو پر د عمل دا پاکستان ودان دی بالا رګل نو چې منجن ماما په کوم روان دی زما ورته سپیشل دعا سلام دی ډیر مننه سرمس لالا شاعری ته سور ده سرمس لالا ټول نه زیات ایک نمبر خوبی چې کم ده دی ته وای اتوماتیک شاعر اتوماتیک شاعر دا رای چې یو ماحول کې ناسی د ماحول مطابق به تاسو شعر را پیدا کړي در د پیدایشي خوبی ده او الله پاک دې ژوندې لري الله پاک دې صحت ورکړي ډیر زیات شکریا ده کوم د سرمس لالا چې ډیر په درنې زمي زیات راغی د علاوه موږ سره بل یو ورور ناسی چې دا وایو ځان یو خوبی ده هغه هر قسم هنر انسان کی الله پاک هر قسم هنر انسان کی پیدا کړی دا خپل سن اسو خوبی سره سره ټیلنٹ دی هغه زم د دې ورو مې ټیلنٹ دی ډیر زبردست سوال دی باسي تاسو ردم لوګ متعارف کو خپل تعارف سره وکا او خپل ټیلنٹ دې ملو ور ظاهر کا دې زمان چې کوم دې نور جان دې او زو د پشاور سره تعلق ساتم پر د سټوډیو سی یو ایم او نن چې کوم دې موږ منجن ما مارا وختي الله دې ویل اومده غرنګ کامیابی ورکی او چې څومره زمونږه د پښتو فنی فینز دی هغه ته موږ چې به دوی په عمر کې دې مخ کې راولې زمو مطلب دا سی اوس ټیک ټاک کې خبر راغل چې را دي پښتو نه پروموټ کوي نو چې پښتو نه پروموټ کوي بیا موږ په ټیک ټاک سره زمو مقصد هم دا دی چې زمو پښتنو مرګرو ته لا ټیلنټ ورسی او په دې چې کوم دې دا ټیم مو سره سرمس خان ناشته لګم شکریا دا کو چې دا راغلی دې دلته او ټیم او دا غتا کال نه راغلی دې بالکل تا کال نه راغلی موږ ډېر زیات شکرګزار یو او دا غریب په دې بیماری حالت کې موږ راغی حاضری وکړه من سره الفاظ نه څنګه دره شکریا پکمه طریقا دا ګور ټول منجن ما ماتا او دا ځوان ناس ته چې موږ سره په باس ته جدي کې خپل اخلاص ته په دغه وجه د اسلامیات سو چې هر هغه پرچا کې د دنیا د اخرت پاس ته او دوی سره چې څوک ناس یې غم د دنیا غمونو نه اخلاص ته دا شکر دی چې نن دا ځوان او منجن ما ما غونتي مخلوق موږ سره لاس په لاس ته نو دا د دې اخلاص ته او نور د سرمز زندگی د غریبانه زندگی د سی بغواسته گینه کده منجن ما ما خدمت کې پاتې را غویا دي ځوان ته دي مړه زما ګروان او د دې لاس ته خدوا سلام می ورته غوري په دواړه لاس ته دینم پاسته او دعا سلام کو سحر او ما خام کو منجن ما ما ته مبارک یو تاسو ته دا پیغام کو روان در ته صبح او شام کو تاسو کو چې څنګه د منجن ما ما ته داسې ځوانانو مونږ ته احترام کو والسلام دعا سلام او صبح او شام کو ډیر مننه ډیر شکریا شاه سوار صاحب سوتو وای دیوال ته السلام علیکم مینواد مونږ سره دا جوړ دن دې د دننه دا غلې دی او دې په موږ صدا په خپل आवाज باندې یو څو خبرې استا غټ څنګه چلو شو صد پوجي یار غت اسی چلو کې زما غټ ما واغستو باړې نه کې ما کور باندې بوتلو کې به یلتا غه ما شومان وغه ګوله چوکا باندې اورو واه واه کې ډیزه غه نه هغه انډه باندې لاندې پروتي کې بیا ما ډاکټر باندې لاړم کې هغه وی بيدا سولوشن ټیپ باندې دیتا ټچ کړي دي نو بس هغه اختر خو مونږ باندې ګډ وډ شو کې دې نورو ته به خاص کو چې بای کله ګډ اخلي نو کله اندې لګ معمولی سړک پر کو کې نه پلان وو واه واه او سیدا واه سره واه اوس کوم صدې یو بل आवाज شری کی خاص یو وخت دی ا یره ته جنګ و आवाज کې خو بزدا وې مچ دا ټیم سره سره مس ماما ناستی او دا زمونږ ډیر خاص سندرغاړې خو نه دی خیر اسی
خو دا فرمان کسکر دغه کی چکم دی کنه دامو راوستی دی په مقابله کې یو فرمان بہار پر جڑ گلو کیا با جواب را کیا با دڑے گولو کی راگڑے کو بیام رور دے کسپین دے کتور دے حالات سدا سے نور دے داغا شیرم چتا سو پوری تب ویچے سچا ورتا پمرے کڑے زور دے رور دے دعا سلام ورتا گورین دادار سیٹا پور دے فرمان کسکر دا پارا سپیشل پیغام ہوگا ازا کی چطر آگلے نہیں زمان پروگرام تھا اور سرمس لازار تخو خوصا رے اور فرمان دے لکا گورے زمان رور دا سے خاپیرا کونتے انسان دے شہرے سرم پسیٹ روان دے لان دے زمکا پر آسمان دے زبت پانی جہان دے خدا دا دا شہری وجب انتہان دے دے خو شہرین منجن ماما دا سے خوا خوا کی روان دے جاتا سرکم نفس و شیطان دے دا مکمل بڑا خان سارا پاس تے دڑے کے سواس تے دے گرے را پرچا کے پاس تے دا بچے چا غوخت دے غن نہ مرسن اخلاص تے زندہ باد دیر مننا یو جہان مننا زم دا دی ویڈیو کا تول دا پارا دیر بعد زم چکم دے تاسو پلیز زم یوٹیوب چینل سبسکرائب کئ او دا دی چکم دے لنک پل منوالو سره شیئر کئ خادو بعد سے یو جہان مننا